حضرت ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت تے فرمائی چھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھے قسم میری پلہ بنے چھے پورس کی اویا کرتا استغفار کوما یعنی توبہ کوما جدی حدیث روایت بخاری شریف کرے محترم مسلمانان ورونو محدثین فرمائی چھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم توبہ و استغفار چھے معصیت دو وجن نو جگہ چند بی اکرام مخ کی دنبوت نو پس دنبوت نو معصوم بی دگناہن نو پاکوی دغه استغفار چې نبی علیه السلام کولو او یا یې توبه کوله نو دا د اطاعت د قبلی دی، دا د الله جل شانهو اطاعت دی. او بل دې کې محدثین فرمایي چې امت ته تعلیم دا دی، مسلمانانو ته تعلیم دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې د ګناهونو نه پاک دی او ورځ کې اویا کرته استغفار وایي، نو موږ مسلمانانو نه خو به په طریقې اولا سره په کار ده چې موږ ګناهونو کې سن رخپو پورې ډوب یو، نو موږ ته خو ډېر استغفار په کار دی. راضی چې موږ تاسو نن نه بعد ملا وتړو او استغفار ورځ کې دوه سوه درې کره استغفار ووایو او د خپلو ګناهونو نه توبه وباسو، ځکه چې مرګ ناڅاپه راځي. د خدای مکه ګناه به دې کړي، توبه به دې نه ایستلي، نو په کار داره چې موږ توبه وباسو، الله ته رجوع وکړو، استغفار ووایو. ورځ کې دوه سوه کرته درې سوه کرته استغفار ووایو او الله ته ځان نږدې کړو او الله نه دا وغواړو چې الله زموږ ګناهونه معاف کړي. لهذا ښځې او سړي زنانه ټول له پکار دي چې ورځ کې استغفار ډېر ووایي. محترمو مسلمانانو ورونو، تاسو ته چې کوم روزانه د حدیث دا مفهوم راځي، نو د مهربانۍ او د ثواب له مخې نورو مسلمانانو ته لیږدوی او شیر کوی. والسلام. د دیوبندي مسلک حنفي کاروان سټوډیو لخوا وړاندې کیږي.